اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 40 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې موږ GRE پیژنو جنریک راوټینګ انکپسولیشن به پیژنو چې د سیس دی د ډیر زیات یوز کیږي او دا پر DMEPN چې موږ د دې مخکې کوم خبره وکړه دا GRE الته یوز کیږي CCNP کې ان شاء الله به باندې ایڈوانس خبرې دا ټاپک هم د CCNP له سو کې نه کوي CCNA کې خو زه درته کوم جنریک راوټینګ انکپسولیشن زموږ سره یو ټنلینګ پروتوکول دی د سیسکو والا جوړ کړی دی سیسکو پروپرایټری وو او مې بي چې دا وز یو سټنډرډایز کړی د هر ډیوایس باندې کار کوي خو دا دی سیسکو پروپرایټری د سی چل کوي دی په دننه چې کوم دی نتورک لیر پروتوکول چې کوم دی هغه د دې په بیس باندې د دې په هیلپ باندې په وین باندې کمیونیکیشن کولای شي د ورچوال پوینټ ټو پوینټ لینکس په ذریعہ باندې د انټرنیټ پروتوکول په ذریعہ باندې دا تیوري دا الریډي وایي چې د GRE راوټینګ انکپسولیشن از ا ټنلینګ پروتوکول developed by Cisco system that can encapsulate a wide variety of network layer protocol inside a virtual point to point link over a internet protocol network. مطلب دا چې په وین باندې کم کمیونیکیشن کې دا تل دا سپیسیفیکټ درکای څنګه چې VPN درکای خو په دې کې بای ډیفالت زموږ سره په GRE کې سکیورټي نه انکریپشن په دې کې نه موږ وایو کې انکریپشن راولو د GRE په ذریعہ باندې چل کولای شم په وین باندې کمیونیکیشن کولای شم راوټینګ انفارمیشن د پینګ وغیرہ د یا پرایویټ IP ایډریس چې کوم دی د یو نتورک نه بل نتورک ځا پرایویټ اکسس کولای شم که زموږ سره GRE نه وي نو منګه په وین باندې با سچل کولای شو چې زما سره کم راوټینګ انفارمیشن دلته په پېښور کې دی هغه ما دوبۍ سره نشو شیر کولای دوبۍ والا راوټینګ انفارمیشن چې کوم دی هغه دلته نشو شیر کولای منګه پروتوکول ویلي دي چې زموږ سره یو ری پروتوکول یو EIGRP دی یو OSPF دی دی چې کله انفارمیشن شیر کوي نو ریپ ورژن 1 براډکاسټ کې د انفارمیشن شیر کوي ریپ ورژن 2 ملټي کاسټ کوي EIGRP ملټي کاسټ کوي او OSPF چې کوم دی هغه هم په ملټي کاسټ ایډریس باندې یو بل سره هغه راوټینګ انفارمیشن چې کوم دی هغه شیر کوي نو زموږ سره په وین باندې جست صرف او صرف د سشي کمیونیکیشن الاود دی یونیکاسټ 1 to 1 کمیونیکیشن الاود دی ملټي کاسټ نه دی الاود براډکاسټ نه دی الاود زه غواړم چې براډکاسټ کمیونیکیشن په الاود کوم نو زه بیا چل کوم زه بیا GRE ټنلینګ یوز کوم زه به د دې سورس نه د دې نتورک نه دوه راوټري به زما سره یو راوټر دلته پروت دی یو په دوبۍ کې پروت دی ترمنځ به یو ټنل جوړ کم په وین باندې با زما براډکاسټ چې کمزي یا زما ملټي کاسټ کمیونیکیشن چې کمزي هغه به په وین باندې دننه په یو ټنل کې زی هغه به د وین ته څه ښکار چې د یونیکاسټ خو په اصل کې باغه څه شي هغه به ملټي کاسټ یا براډکاسټ دي GRE ټنلز بای ډیفالت هغه انکریپټ نه د IPsec په ذریعہ باندې تمنګ انکریپشن ورکاو ډرابیک د دې څه شي دی چې پوینټ ټو پوینټ دی یو نه بل ته کې دی شي ها بیا په کې څه شي دی مینوال ټنلینګ وکاو لکه زر اعظم یو ډیوایس ته کې نه ما دا غنه به ټنلینګ کوم لکه لس ډیوایس دي زمانہ نو هر ډیوایس نه په بل ډیوایس ته چې کوم دی لکه زه وسې چل کوم پوینټ ټو پوینټ یو ډیوایس ته پای کې زه غواړم چې دا ډیوایس د لس ډیوایس سره کنیکټ کوم نو هر یو کې بناس یم د دې ډیوایس نه په ډیسټینیشن ډیوایس ته یو پوینټ جوړوم د بل نه بل داسې هر ډیوایس ته بزو تاسو مینوال ټنلینګ کوم سکیلیبل نه مطلب دا چې 100 ډیوایس نو د یو ډیوایس نه وځه د نورو ته چل کوم 99 ټنلز به جوړوم انکریپشن پکې نشته دی او سټیټیک IP ایډریسز وغیرہ چې کوم دی منګه دغه اینډ پوینټس ته چې کوم راوټرز دي دغه ته اساین کو اني هاو دی کې دومره څه ایشو نشته دی خو موږ غټه فیسیلیټي دا راکړي چې په وین باندې پکې موږ ملټي کاسټ او براډکاسټ کم ټریفیک دی کم انفارمیشن موږ د راوټینګ انفارمیشن ریپ موږ نه ویل کړی EIGRP یا OSPF زم چې هغه انفارمیشن دلته راشي دوبۍ چې کم راوټرز دي دا انفارمیشن دلته راشي پېښور دا او د پېښور وال نتورک وال انفارمیشن الته راشي نو دا صرف او صرف پاسیبل د بسبانی د GRE ټنلینګ په ذریعہ باندې او د GRE ټنلینګ د منګه چل کولای شو سکیورټي ور کولای شو نو راځو منګه د GRE یو لیب کو یو دوه راوټري براوالو هغه دوه راوټر سره په دوه نتورک کنیکټ کو او هغه بیا منګه وګورو چې د GRE په ذریعہ باندې یو څنګه کمیونیکیشن کوي د GRE په ذریعہ باندې دا ټنل څنګه جوړیږي او د GRE په ذریعہ باندې د ول سره د انفارمیشن په وین باندې څنګه ایکسچینج کوي خا نو موږ به یو ټاپالوجي جوړه کو د برا شو جینس به کولاو کو د GRE کنفیګریشن هم پس کې کیږي په جینس کې کیږي په پیکاټر سر کې نه کیږي د برا شو راوټر براوالو یو راوټر بشي بل راوټر بشي او یو راوټر با بل هم منګه راوالو دې په منځ کې منګه ISP انوالو کو R1 R2 او ISP هغه نه علاوه منګه راشو دلته دیتا ایترنت سویچز بد وراوالو هغه نه علاوه چې کوم دی به منګه دوه کمپیوټر راوالو نو را بشو
داسې به منګه دا راوټر به S1 شي، دا سویچ به S2 شي او داسې به منګه دې کیبلینګ وکړو. دلته به د دې ځای نه به شي سیریل 0/0 او 0/0 0/1 0/1 او 0/1. د هغې نه پس به راشم دا فاس ایترنټ 0/0 او دلته به ایترنټ باندې او داسې VPC باندې او فاس ایترنټ داسې به دا وکړو. هغې نه علاوه به دا داسې شي. دا زموږ سره د GRE لیب جوړو او د هغې دپاره به داسې شي. د هغې نه بعد به موږ څه چل وکړو، IP اډرسینګ به دلته کول غواړي. دلته به 192.168.0.0/24 شي. دلته به زموږ سره 10.0.0/8 دا نارملی 30 راځي، خو ما 8 داسې رالمه. نور ارګنایزیشن کې چې تاسو ته څه IP میلاو شوه هغه به ورکوئ. دې سیټ ته 11.0.0/8 او دې سیټ ته به زموږ سره 172.16.0.0/16. د هغې نه علاوه به زموږ سره د ټنل لپاره هم یوه IP اوس پکاري. زه راځم دلته بس IP ورکړم 192.10.0/24. د ټنل انټرفیس باندې به هم اوس یوه IP سین کول غواړي، خو دا به زه دلته کېدم. نور دلته دا زموږ سره هغه نارمل لیب دی چې د دې نه به 1 دلته یې سین شي، 2 به دلته یې سین شي او داسې به 1 دلته یې سین شي او 2 به دلته یې سین شي. ښه، نو موږ به راشو او د هغې نه علاوه چې کوم دی 1 IP به دلته یې سین شي او 2 به دې ته یې سین شي او 1 به دلته یې سین شي. دا لیبلینګ کومه صرف د ځان د اسانتیا دپاره، نور دا انټرنل په ډیوایس کې څه کار مار نه لري. 2 به دلته یې سین کړو. را به شو اول به د دې بیسیک کنفیګریشن وکړو، بیا به موږ لاړ شو د GRE ټنل به جوړ کړو. د هغې په ذریعه باندې موږ خپل راوټ چې کوم دي هغه به شیر کړو. دلته به زه OSP HRP او یو پروټوکول امپلیمنټ کوم، هغې په ذریعه به دې خوا راوټس راځي، د دې نه به دې خوا راوټس راځي. نو راځو موږ د دې بیسیک کنفیګریشن وکړو. خو د دې بیسیک کنفیګریشن نه مخکې موږ له پکار دی ټاپالوجي سټارټ کړو. ټاپالوجي به موږ څه چل وکړو او به زموږ سره سټارټ شي. لږ انتظار به ورته وکړو چې دا راوټر زموږ سره اپ شي. ښه، راوټر یې زموږ سره چې کوم دی هغه سټارټ شوې. را به شو د دې په کنفیګریشن وکړو، د ده په لین باندې په وین په سیریل 0/0 باندې به د دې نه دا IP سین کړو، په لین باندې به دا یې سین کړو. نو را به شو دلته موږ به داسې راښکته کړو او دلته به ورته کانف ټیو او انټرفیس فاس ایترنټ 0/0 IP اډرس چې کوم دی هغه به ورته ورکړو 192.168.255.255.0. نو شټ ډاون او ایگزیټ به کړو. انټرفیس سیریل 0/0 به شي زموږ سره. IP اډرس به ورته ورکړو 10.0.0.1 او 255.200.0.0. نو شټ ډاون کلاک ریټ دلته په دې کې نه ضرورت نه دی پکار، به GNS کې دی کې الریډي ډیفاین دی. د هغې نه پس به دا موږ ایگزیټ کړو. د هغې نه پس چې کله موږ دې ته IP سین کړه، بیا موږ د ISP سایټ ته چې کوم دی دلته به څه چلو وکړو. ISP سایټ ته به موږ ډیفالټ راوټ وکړو. ریل سیناریو داسې ښه IP راوټ. نو IP راوټ چې کوم دی 0.0.0.0.0.0.0. د هغې نه پس چې کوم دی ولته موږ څه چل وکړو، ډیټا چله ورکوه 10.0.0.2 له ورکوه. 2 IP ما دې ته نه دی سین کړو، زه پسې سین کړم، دې له ډیټا ورکوه. دا د R1 د دې ځای پورې کنفیګریشن وشو. د هغې نه بعد به تاسو راشئ یو ټنل انټرفیس به ورته موږ جوړ کړو. خو ښه خبره دا ده چې زه اول دلته بیسیک کنفیګریشن وکړم د دې راوټینګ نه مخکې. نو زه به راشم دلته به یوه IP سین کړم چې
چې د منګه بیسیک کنفیګریشن وګو بیا منګه جی آر ای ټنلینګ ته لاړ شو. آی اس پی ته به راشم کانف ټي انټرفیس سیریل 0/0 باندې آی پی ایډریس څه شی دی هغه دی 10.0.0.255.000 او نو شټ ډاون. ایگزیټ شو انټرفیس سیریل 0/1 دې سیټ ته ده او د هغې آی پی ایډریس دی 11.0 آی پی ایډریس 11.0.255.000 او نو شټ ډاون. هغې نه پس دا اینډ کوي رایټ میموري کوي رایټ میموري او د دې دا هم رایټ میموري کوي اینډ کوي رایټ میموري. د هغې نه پس راشئ د دې راوټر بیا کنفیګریشن وکړئ. د دې بیسیک کنفیګریشن موږ له پکار دی. نو دلته به موږ راشو کانف ټي انټرفیس فاست ایترنیټ 0/0 آی پی ایډریس بدل ورکو 172.16.0.1.255.255.0.0 نو شټ ډاون. ایگزیټ وکړو انټرفیس سیریل او 0/1 بشي د دې به آی پی شي آی پی ایډریس بشي د دې 11.0.1.255.0.1.255.0.0 او نو شټ ډاون. د دې ډیوایس بیسیک کنفیګریشن وشو. ښه را بشو دلته اوس زموږ سره بیسیک آی پی ایډریسز چې کوم دي هغه اساین شوي. نو موږ به راشو R1 ته. په R1 کې موږ څه چل کول غواړو اوس موږ جی آر ای ټنلینګ کوو. نو چې جی آر ای ټنلینګ کوو فسټ اف آل موږ له پکار څه دي چې دلته موږ ډیفالټ راوټ وکړو. ډیفالټ راوټ وشو د هغې نه پس بیا موږ راشو څه شی به وکړو انټرفیس ټنل. د هغې نه پس موږ هیلپر دومره ټنل انټرفیس یې موږ جوړولی شو. یو انټرفیس جوړوم او 1 نمبر اولې دغه جوړ شو. ښه د هغې نه پس بیا څه چل وکئ د هغې نه پس به راشئ کمانډ به ورته ورکئ آی پی ایډریس. آی پی ایډریس به ورته اساین کړئ خو دا آی پی ایډریس به د دې ورچوال ټنل چې کوم موږ جوړ کړو د ټنل انټرفیس د هغې وی او دا ورته تاسو د دې آی پی ورته اساین کوئ چې هغه تاسو سره په ټاپالوجي کې چېرته اساین نه وي. لکه موږ راشو دا آی پی زما سره په ټاپالوجي کې چېرته اساین نه ده او دا به عموما زموږ سره پرایویټ آی پي ښه پبلیک آی پي نه. پبلیک آی پی یې موږ چېرته اساین کوو پبلیک آی پی یې موږ دلته اساین کوو. دلته به اساین کوو آی اس پي والا به خپله کې کنفیګریشن کړی هغې به خپله کمیونیکیشن کوي زموږ سره. هغه د هغو کار دی چې هغو څنګه سیټینګ دی. موږ دلته پبلیک آی پي دلته پبلیک آی پي او دلته موږ سره پرایویټ آی پي هغه موږ ټنل ته اساین کوو. این آی پي کېدای شي په دې باندې څه پابندي نشته دی. ټنل آی پي او هغې ته به آی پي ایډریس ورکو. ټنل انټرفیس باید ډیفالټ چې کوم دی هغه زموږ سره شټ ډاون دی خو موږ به اپ کړو. د هغې نه فاست به موږ دلته راځو څه چل به وکړو دلته به ورته څه شی ولیږم دلته به ورته موږ ولیږو آی پي ایډریس او هغې له به آی پي ورکړم 192.168.10.1 هغې نه پس 255.255.255.0 او د هغې نه پس چې کوم دی ټنل موډ به موږ څه کړو جی آر ای کړو او ټنل موډ جی آر ای چې کوم دی د آی پی ټریفک دی پته باندې ځي. ښه د هغې نه پس چې کوم دی ټنل سورس زموږ سره به څه شي ټنل سورس به زموږ سره دا انټرفیس وي او د دې انټرفیس به دلته تاسو د پبلیک آی پي ورکوئ. نو ټنل سورس زما سره څه شی دی ټنل سورس زموږ سره دی 10.0.0.1 دا پبلیک آی پي پکار ده ښه د خپل لوکل انټرفیس او ټنل ډیسټینیشن چې کوم دی د ټنل ډیسټینیشن د دې راوټر پبلیک آی پي پکار ده لکه دلته زموږ سره 11.0.0.1 دغه دا وشو. د هغې نه پس دا موږ له پکار دی چې دا موږ دا چې موږ څنګه ټنل ډیسټینیشن سورس مې ورته ورکړو دا اپ شو. نور باید ډیفالټ زموږ سره څه شی دی اني اپي او که نو شټ ډاون ورکړئ نو خیر دی څه ګناه پکې نشته دی. دا به موږ اینډ وو او د هغې نه پس به بیا موږ په دې باندې راوټینګ وکړو خو د دې نه مخکې به موږ دلته ټنل انټرفیس دې سایډ باندې هم جوړ کړو. نور که دغه کم کنفیګریشن دلته ریکوایرډ ټوټل دلته ختم کوي بیا دلته راشي ټوټل ختم کوي بیا وروسته دغه وکړئ. خو زه زما داسې سټپ بای سټپ باندې د څه چل کوم فالو کوم. د هغې نه پس بیا موږ راشو څه به وکړو په R2 باندې موږ آی پي ایډریسز اساین کړو. د هغې نه پس بیا موږ راشو اوله خبره پکار ده آی پي راوټ او 0.0.0.0.0.0 او ته چاله ډیټا ورکوه 1100 آی اس پي والا له هر چا سره کمیونیکیشن کولو ډیټا به چاله ورکوي آی اس پي له. د هغې نه پس انټرفیس جوړ کا ټنل جوړ کا څه نمبر ورکول غواړي اني نمبر هغې له آی پي ایډریس ورکا. آی پي ایډریس چې کوم دی 192.168.10.1 مې په هغه سیټ ورکړی او 2 به په دې سیټ باندې ورکو 55.255.0 دا جوړ شو. د هغې نه پس د ټنل موډ به زموږ سره څه شي ټنل موډ چې کوم دی هغه به زموږ سره جی آر ای او دې باندې د آی پي ټریفک ځي.
دا غینه علاوه چې کوم دی ټنل سورس به زما سره څه شي زما د دې راوټر د وین آی پی او پبلک آی پی د دې انټرفیس ښه دا ورته موږ ورکو 11001 دا شوه او ټنل ډیسټینیشن به د ادر سایډ راوټر پبلک آی پی د دې 10.0 ټنل ډیسټینیشن کیورډ به ورکو ډیسټینیشن 10.0.0.1 دغه وشو دغې نه پس به دا څه کوي ایګزټ به شي د دې نه اوس به راشئ او راوټینګ به وکئ په دواړه سایډ باندې نو موږ به راشو R1 ته د R1 نه به OSPF کنفیګریشن وکړو کانف ټي کې به زه څه چل وکړم په R1 باندې به زه OSPF انیبل کړم OSPF راوټینګ به پې موږ وکړو نو کمانډ بل ته ورکړم راوټر OSPF 10 پروسیس آی ډي 10 شوه نیټورک زما سره څه شی دی 192.168.0.0 دی چې د هغې وایلډ کارډ ما 0.0.0.255 دی په ایریا 0 کې دا زه ایډورټایز کول غواړم بل نیټورک دی زما سره 192.168.10.0 او هغې وایلډ کارډ ماس دی زموږ سره 0.0.0.255 ایریا 0 کې نو په دې OSPF کې به تاسو د ټنل انټرفیس نیټورک به ایډورټایز کوي کم چې په لین کې دی هغه نیټورک به ایډورټایز کوي د وین نیټورک کې به نه ایډورټایز کوي کم چې ISP سایټ ته دی پبلک آی پی چې په کم باندې کنفیګر دی هغه به تاسو نه ایډورټایز کوي دا تا ایډورټایز کړه تا خو خپل راوټ ISP له ورکړه ISP له څوک راوټس نه ورکوي دغه وشو د هغې نه پس بیا موږ دلته راشو اوس به زه څه چل کوم زه به یم چې په ټولو انټرفیس باندې زه اپډیټس بندوم هېڅ چاله نه ورکوم خو په کم انټرفیس دی علاوي په ټنل انټرفیس دی علاوي نو کمانډ به ورته ورکو پیسیو انټرفیس څه شی دی ډیفالټ مطلب په ټولو باندې بند کا په کم انټرفیس باندې اپډیټس مه بندوه په کم باندې دی نور راوټر ته اپډیټس دیږي نو دلته ورته کمانډ ورکړي نو پیسیو انټرفیس کم یو ټنل کې کم یو انټرفیس 1 دغه وشو د هغې نه پس دا ایګزټ کا او رایټ ایگزیټ او رایټ کا خبره ختمه شوه راشي اوس دغه کنفیګریشن چې کوم دی په دې سایډ باندې دی د R2 دپاره موږ څه چل وکړو د R2 دپاره به موږ هغه کنفیګریشن وکړو کم کنفیګریشن چې موږ په R1 باندې وکړو نو دلته به موږ راشو کمانډ به ورته څه ورکړو راوټر OSPF any نمبر ښه خبره ده چې سیم 10 پروسیس آی ډي وساتئ نیټورک چې کوم دی 192.168. زموږ سره څه شی دی 10.0 او د دې وایلډ کارډ ما 0.0.0.255 دی په ایریا 0 کې د ایډورټایز کول غواړم دا یو د هغې نه پس به بیا د خپل لوکل ایریا والا وکړي ګوره ایډجسنسي پاوند شوه ښه بیا به راشي دا به ورته ورکړي نیټورک ایډورټایز کول غواړم کم نیټورک ایډورټایز کول غواړم 172.16.0.0 د دې وایلډ کارډ ما 0.0.255.255 دی او دا زه په ایریا 0 کې ایډورټایز کول غواړم او نو پیسیو انټرفیس مطلب دا چې ډیفالټ کا په ټولو انټرفیس باندې اپډیټس بند کا او سوري دا پیسیو انټرفیس ډیفالټ کا پیسیو انټرفیس ډیفالټ نو پیسیو انټرفیس ډیفالټ خو دا مطلب دا شو چې په ټولو باندې ما باندې په ټولو علاوه کا نو ته به څه وکړې پیسیو انټرفیس به ډیفالټ کې او یو انټرفیس به وکړې پرې نو پیسیو انټرفیس کم یو ټنل 1 په دې باندې د اپډیټ ځي د هغې نه پس چې کوم دی ایډجسنسي پاوند شوه راشي دلته وګورئ چې زموږ سره خو په دې کې موږ راوټینګ نه دی کړی که دلته موږ وګورو موږ سټیټک ایسم نه دی کړی دلته د دې سایډ نه موږ ډیفالټ وکړو هغه به دلته راځي د دې سایډ نه چې کوم ډیفالټ وکړو هغه به صرف ISP سره کمیونیکیشن کوي نور دا ټریفک چې کوم دی د دې ISP ته نه ځي دلته چې کوم ټریفک دی هغه هم ISP ته نه ځي هغه یو ټنل انټرفیس د دوی ترمنځ جوړ دی داسې یو ورچوال ټنل په هغې باندې ډیټا ځي هغه ISP ته هم نه ښکاري نو دې واسې چل کوي په دې باندې کمیونیکیشن کوي نو را به شو موږ به یې راوټینګ ټیبل وګورو چې په دې کې دا 172.16 دا راغلي دي که نه دي راغلي دا خو موږ ته په GNS کې داسې لوکل ښکاري نور په وین باندې عموما که تاسو وینئ نو په هغې کې زموږ سره د دې دا راوټس داسې دلته نشي راتلی دا راوټس دلته نشي راتلی د هغې پورې چې څو پورې تاسو د GRE ټنل کنفیګریشن نه یې کړی نور خو عام حالات وي که موږ وینو پیکاټرې سره دلته هم کنفیګریشن وکړه دلته راشي دلته کنفیګریشن وکړه دلته راشي نیټینګ مه کوه هم کمیونیکیشن کېږي نور په ریل ارګنایزیشن کې په ریل سیناریو کې داسې نه وي هلته به نیټینګ هم کې هلته به ډیفالټ راوټینګ هم کې او د داسې به د پروټوکولز په ذریعه چې کوم راوټس یو OSPF دی کنفیګر کړی یا GRP دی ریپ دی د هغې دپاره به ته GRE ټنلینګ کې د هغې نه علاوه دا نیټورک داسې یو بل ته نشي تللی را به شو موږ به کمانډ ورکو شو IP انټرفیس بریف کمانډ ورکړو نو دی به ماته انټرفیس یې وښیي دا زموږ سره یو انټرفیس دی فاست ایترنیټ دی دا سیریل 0/0 دی او دا ټنل انټرفیس دی او ټنل انټرفیس هم اپ دی پکار چې دا دواړه اپ یې ښه که دا اپ نه و نو بیا موږ سره مسله جوړېږي شو IP
راوټ ورکا چې زموږ سره 172 دا نتورک راغلی دی کنه دی راغلی دا او اس پی په ذریعہ باندې زموږ سره یو نتورک راغلی دا غي دا سب نت ماسک دی دا غي ایڈمنسټریټیو ډیسټنس دی دا غي میټریک دی او هغه زموږ سره څه په ذریعہ باندې اکسیسیبل دی د دې آی پی په ذریعہ باندې اکسیسیبل دی او دا آی پی چې کومه ده د کم انټرفیس ده د ټنل 1 دا د هغه انټرفیس آی پی ده د R2 د ټنل انټرفیس آی پی ده نو که زه اوس راشم د دې ځای نه د پینګ کوم پینګ کوي 192.168.10.2 هغه پینګ کوي پینګینګ کیږي پینګ کا 172.16.0.1 پینګینګ کیږي کمیونیکیشن زمونږ کیږي دا سره شي د دې ځای نه وګوره چې هغه راوټ زموږ سره 192 والا راغلي دي کنه دي راغلي نو 192 والا په کار ده چې زموږ سره دغه انفارمیشن راغلی نو ویریفای به کوي دلته په کمانډ ورته ورکو شو آی پی انټرفیس بریف وګورئ چې دغه انټرفیس اپ دی او اپ دی دا آی پی ورته دا ټنل انټرفیس ده شو آی پی راوټ کوي دلته زموږ سره 192.168 دا نتورک راغلی دی د ایڈمنسټریټیو ډیسټنس دی د چا په ذریعہ اکسیسیبل دی د R1 د ټنل انټرفیس په دې پرایویټ آی پی باندې داسي دا پینګ کوي دا څه شی دی 192.168.10.1 د ټنل انټرفیس پینګ کیږي دا زموږ سره چې کوم 0.1 دی دا به هم پینګ کیږي را به شو د کمپیوټرونه به دا مونږ پینګ کو بای ډیفالټ چې کله مونږ دا نه پینګ کوو د آی پی ایډرس نه اساین وګ زه راشم دلته د پی سی ته ز آی پی اساین کوم په جی ان اس کې هغه باندې پر ډبل کلیک کومنګا اول برا شو دلته به شو آی پی کمانډ ورکم چې آی پی زما سره شته کني چې دلته آی پی نشته دی نو چې آی پی نشته دی موږ به ته آی پی سین کو نو آی پی ورته سین کو دا غنه پس د آی پی سره چې کوم دی بس شی ورکو 192.168.0.2 ځکه چې 1 خو الریډي سین دا 2 به سین کو دا غنه پس زل د سچل کول شم چې /24 کې هم ځدی سبنټ ماس ورکوم او کدي سینه ورکوم چې تاسو د بیا لري کوي مطلب دا 255.255.0 او دا غنه پس چې کوم زوس ایډریس ورکوم دا به د ډیفالټ ګیټ وی 192.168.0.1 دا د ډیفالټ ګیټ وی دی نو که زه اوس راشم شو آی پی کمانډ ورکم نو دې ته څه شی دی دی ورته آی پی دا د سبنټ ماسک دی ډیفالټ ګیټ وی دی تاسو به راشئ د کمپیوټر ته آی پی سین کو دې ته به د خپل نتورک نه سین کو د نتورک چې کوم دی 172 دی نو کمانډ ورته سور کوي شو آی پی باندې ورته وخی خو آی پی دیتا نه د اساین نو آی پی ورته ورکو دا غینه پاس ورته ورکو 172.16.0.2 بشي د دې به سبنټ ماسک منګه /16 کې ورکو الی که 255.255.0.0 ورکه ما خلې او که /16 ورکه ما خلې غته پته ده چې دې کې 255.255.16 بیت د نتورک لپاره 16 د هوست لپاره دي دا غینه پاس به ډیفالټ ګیټ وی ورکو 172.16.0.1 کمانډ وته ورکه شو آی پی نو شو آی پی کې دا آی پی ایډریس دی دا خاصه وس راځم د دې پی سی 2 نه د دې نتورک د دې نتورک دا کمپیوټر ز پینګ کوم په وین باندې دا ودا سي انوایرنمنت لکه دوبۍ نه ز پېښور پینګ کوم چې کی کنه د پېښور سپیسیفیک کمپیوټر نو 192.168.0.2 ریکوېسټ ټایم اوټ شو ولې ار کې شه دا پر وبل څه شه دی آی سی ام پی ریکوېسټ چې کوم دی موږ ته ریسپانس راځي دا سي د دې نه راشي هغه سیټ پینګ کوي پینګ کا 172.16.0. څه شي 0.2 او که زه راشم د دې ټریسینګ وکم زما د ډیټا څنګه ځي نو که ټریس کومنګا 172.16.0.2 نو دا موږ ته څه ښایي چې زما ډیټا اول چاته لاړه خپل ډیفالټ ګیټ وی ته لاړه ډیفالټ ګیټ وی نه پس بیا د ټنل انټرفیس ته لاړه د ټنل انټرفیس نه اخوا ډیسټینیشن ډیوایس ته ریسیو شو نو دا کمیونیکیشن زموږ څه کیږي پراویټ کیږي کنیکټ موږ په وین باندې یو خو کمیونیکیشن زموږ ټوټل چې کوم دی په دې آی پی ایډریس باندې په ټنل انټرفیس باندې کیږي نو دا زموږ څه شی دی د جی آر ای ټنلینګ یو لیب او دا غي موږ تیوري ویلا او هغه موږ ته څه فیسیلیټی راکړي نو دغه موږ ویل نو خاپیریانو دغه زمنګ نن لیکچرو په دې لیکچر کې منګه جاری ټنل وپیژندو زه امید لرم چې سو زده کړه هم دې کړې سه انفارمیشن هم دې اغېسته او بس دعاګانې کوي نیکسټ به ان شاء الله نور ریکارډینګ کیږي الله حافظ